مونږ د دې پروډکټ ریسرچ کلاس کې لګیا وو، نو دې کې دا یو مرګري کوېسچن وو په سلمان چې پرسنټیج به څنګه معلومه وو چې څومره پرافیټ دی پکې، څومره پرسنټیج دی پکې. نو دې دپاره ایف بی کالکولیټر دا به مونږ کلیک والو، ایف بی ریوینیو کالکولیټر که نه، نو دا یو شی دی ایف بی کالکولیټر یا ایف بی ریوینیو کالکولیټر. دا فلفیلمنټ بای امازون revenue calculator FBA FBA revenue calculator صحیح شو. دلته مونږ اوس یو اس ان ورک یو پروډکټ وال، فار ایگزامپل مونږ دلته یو پروډکټ دی، دا یو پروډکټ دی، یا بدا پروډکټ والو دی، دا اس ان دی، دا یو اس ان ورک، یا پمپس گراس وال ورکو، یا مونږ لینڈری مور وال ورکو، یا بل شی وال ورکو. دا خو خطا اصل پچی ما غا پیسٹ دا کلک دا اسن دے دا کاپی. او دے کے دل تا مونږ تا پتا ہو لگی دا سو خرسی گی 8.98 یعنی 9 ڈالر بانی خرسی گی. نو مونږ بدل تا دے کے اول اسن واچو پیسٹ سرچ صحیح شو. نو او دل تب مونگا ڈیٹا گشو، اول ڈیٹا کی آئیٹم پرائز امازون باندے پسو دے، او کتا تنا پتا لگی چی دا سی شید، نو دا وڑو کی دا غدی دا کوئسچن مارک دا وکلک کی دا تا تا وائی چی دلتا امازون ون پرائز ایٹ کا پکی. نو امازون پرائز مونگا ہو کاتا 8.98 ہو. اس دا پروڈکٹ مونگ تا امازون تا رسیدلو پورے ایکسپنس سمر دے یا او ڈالر دے، او دل تا مونگ کاسٹ آف پروڈکٹ سمر دے، یعنی پسو مونگ تا ملاوی گی امازون کے ڈسٹریبیوٹر سرا یا سپلائر سرا یا برینڈ سرا، مونگ تا پا 2 ڈالر باندے ملاوی گی. نو اس دا مونگ کالکولیٹ کاو چی مونگ تا بفائدہ کئی کا نقصان بکی، مونگ سوا چوال پسو خرسے گی سمر مو خرچہ اور باندے راغلے دا شپ ٹو امازون، امازون دروازے پوری مونگا سمرا خرچ کرالا 1 ڈالر، او پسو باندھے ددی کاسٹ تے پسو باندھے ملاوی گی پہ 2 ڈالر باندھے، نو 3 ڈالر خرچ ہو شو، 2 اور 1 3 ڈالر. نو اس مونگا معلوم ہو چی ددی کی فائدہ شتا ہو کا نشتے دا گو، دا امازون اٹومیٹیکلی ددی باندھے اخپل فلفیلمنٹ بائی امازون فیس اور شپنگ فیس اور فلانا فیس ٹول فیس نے اور باندھے واچو، منتھلی اسٹوریج فیس اور باندھے واچو، ایوریج انوینٹری یونٹ اسٹوریج فیس اور باندھے واچو، ڈیر زیاد فیس نہیں راگے ٹول اور باندھے واچو. مونگ تا وائی چی ریوینیو دا، کاس دا، سیل پروسیڈ دا، نیٹ پروفیٹ دا، نیٹ پروفیٹ 2.19 یعنی 2.5 ڈالر دا، 2.19 ڈالر دے، پرسنٹیج سمرا دے 24% دے، یعنی یو شے پا سو باندھے آلی تا پا 2 ڈالر باندھے آخالے آئیو ڈالر دے خرچہ دے، یعنی 3 ڈالر تاجیب نہ ہوا تے، نو دے 3 ڈالر تاجیب نہ ہوا تے لے ہوتا تے چکم دے 2 ڈالر را لے اصل خرچہ تا دا اکڑا، 2 ڈالر دا لڑے 1 ڈالر دا، 3 ڈالر تا نہ خرچہ ہو شوا، او پا سو خرسی گی پا 9 ڈالر باندھے خرسی گی، اگر کے مزون اخپل پیسے والی، او 3 ڈالر تا خرچہ دا را لے، او 2 ڈالر دے گٹل 15 ڈالر، 15 ڈالر تا تا ملو شوی، او 7 ڈالر امازون تا ملو شوی، نو دا 24 ڈالر دے دے کہ پروفیٹ مارجن دے دلتا کالکولیٹ کرے دے، دا مونگا ہول سیل دے پا رہے اس کو، صحیح دے کنا، دا کالکولیٹر مونگا ہول سیل دے پا رہے اس کو، او دے پی ایل دے پا رہا با، تا وازی علی بابا تا، علی بابا نا بریٹو نا معلوم ہے، چی ڈی ڈی پی بائی ایئر او ڈی ڈی پی بائی سی، سمرا خرچہ راضی پا دے پراڈک باندے پا 500 یونٹ باندے، نو 500 یونٹ با تقسیم ایک پا یو یونٹ باندے، یو یونٹ باندے سمرا خرچہ رالا 8 ڈالر رالا، او دلتا دی امازون باندے شے پا سو خرسی گی پا 15 ڈالر یا 20 ڈالر خرسی گی، نو بیا با حساب ورتا ہو کچھ دے کی امازون سمرا پیسے اخلی او ما تا 1 ڈالر پاتا کی گی یا 2 ڈالر پاتا کی گی، نو پا دے طریقے باندے با، او چے تا تا دے چاہے چائنا پتا ہو لگی جی چائنا سمرا کاسٹ تے اگم دلتا بیا کولے شی دلتا چائنا کاسٹ واچا وا ایکسپنس واچا وا او پسو خرسی کی بیا تا دا معلوم ہے چر دا مطلب دا چ دمر گٹ دے بک صحیح دا جی چا خبر کولے کوسچن ہو بک وے
درجی دا مې ته ویلې چې دا ما دغه سه په اوپن کولای خو الته ما نه غو غوښتلای امازون سیلر اکاونټ غوښتلای دغه سه هغه نه پراتلای او نه نه کولا شو کړي کولای. دا داسې نه کولا کړي دا مور سره سلر سنټر کولاوي کنه دا وګوره د جی امازون سر سلر سنټر د مور سره نو دا کولا د زکه او دا کان کولاوي چې کم یو کار کلاب کو کمپیوټر باندې دا نه وي هغه باندې دا نه کولاوي یس سر نو موږ داسې به د دې معلومه او اسې اندازې باندې تاسو هغه شی معلومه اوسې چې چېنه تاسو ته معلوم شي هغې نه پس بیا کالکولیټر باندې معلومولی شي چې یاره دلته امازون څومره اکسپنس دی او دا ګوره دی ځای کې ته چې ایکسرے ور باندې رن کې ایکسرے تا ته خی چې یاره څومره دغه دی ایکسپنس دی دا اوس څومکه ایکسرے لګ ناراضه شي قسم نه چل دی دا به موږ ریفرش کوو بیا کې دې شراشه نو دلته بیا کالکولیشن لیکلای چې څومره بیا کالکولیشن سو او څومره چینه ولې شو په سو خرسي پلس ماینس یک دا ریزلت ته جی بل څه کوېشنز ته دا نورمال غري دلته چې دا وو سکول هاوی نظره تاسو خټول وټول مرګور اخیستی کنه جی سر اخیستی مت دلته وګوره دلته اف بی فیس دا شو کوي 3.79 او یو پروډکټ سر جی خرسيږي 8.98 باندې خرسيږي جی سر جی ته دغه څه مسله ولې کوي دا اوس ته وګوره صرف درې پروډکټ شو کړ دا ولې دا کوي دا وګوره دا ما په کوم سی باندې ایکس ری رن کړه ما په یو ایس ان باندې رن کړه په یو پروډکټ پیج باندې مې رن کړه نو دلته به زه په ایس ان او پروډکټ پیج نو ورکوم زه به دلته کیورډ ورکوم چې کیورډ ورکې به یو نخ کار بیا ټول 2000 پروډکټ کاری یس سر صحیح ده سر دا اوسلنت ریموور ما ورک دا می کیورډ ورک چې کیورډ ورک بیا ټول پروډکټ ښکاری او چې کیورډ د نه ورکړا یو پروډکټ وی یا مطلب د چې یو اس ان ورکړې وی یا پروډکټ پیج ته باندې کولا وی نو هغه باندې رن کی بیا یو دوه پروډکټ ښکاری اچھا همغه دې دغه کې کم ځای کې وو دا بی اف اس مثال یو ایکس ری باندې او اخ مو دغه لکه موږ کورس کې کوم دي کیو دغه مو کړو دلته مو پروډکټ پکې لیکلو بلیک باکس کې جی سر نو څه شی مو لاست دغه چې مو څه شی کړو کلاس سي سر د کرایټیریا باندې واچ مطلب لگا پټینګ صحیح نو دې کې کرایټیریا چې دي کنه ایو خدل ته دا سټیشن باور مونږ ورته ګورو بیا مونږ کی ورډ باندې کړیو ما خیال دا پروډکټ باندې مو نو کړي جی سر کی ورډ باندې او کی ورډ مو سلیکټ کړو هغه کې مو کرایټیریا چولې و اوس نن مونږ پروډکټ سلیکټ کوو پروډکټ باندې کرایټیریا پکې پټ کو هغه نه پس به یو پروډکټ دورا و باسو نو دا مونږ کمپلیټ شو ریسرچ دی کی ورډ باندې او پروډکټ باندې نو پروډکټ باندې چې کم دی دلته اول اول راځي پروډکټ کلیک الریډي دی کیٹیگری به موږ سلیکټ کوو یو کیٹیگری چې کمای وي اوب موږ سلیکټ کوو فور ایگزامپل د چې هوم اینڈ کچن دا موږ سلیکټ کړه یا کچن ډایننګ مو سلیکټ کړه دوه مو سلیکټ کړه اس خبر نه منتھلی ریوینیو نو پرابلم دلته موږ 12 ډالر نو اخلا 25 ډالر ولګو یا 15 نه 40 لګې چې څومره تا ته کلاینټ وایي چې هغه پروډکټ راو باسه هغه پروډکټ پور درو باسه صحیح ده نو دا په خپل باندې کومول شي زیاتول شي نو چونکی تاسو هغه کرایټیریا مطابق ولر چې کوم کرایټیریا تاسو لیکلي هغه مطابق ولر نو دا شو او هغه نه پس
دے ریویو کاؤنٹ چھ کم دے چھ 1200 یا 1500 مخکے مونگ تو 1500 مخل دے لکھا لیو 1500 دے بھی کم از کم دے 4.2 بھی او سائز دے چھ کم دے اولنی سلور سائزو نا دے بھی دا لاندنی چھ کم اوور سائز دی لارج اوور سائز او دابل اوور سائز دا دے نہیں پتے دا لارج اوور سائز او سپیشل اوور سائز دے نہیں بیا اور پس راضی دا دوام ایڈوانس فلٹر کے دلتے سنخ کاری بے کلک کے چھ کلک کی بیا تا ترہ ہو دی سائی دا نو پہلنے ختم دوام درہم سلورم سیل ریوینیو سیل دی سوم روی سیل دی تقریباً 500 خود سیل کی گی منتلی دا منتلی سیل دی کم از کم دوم روی 500 ہی سیل ٹو ریوینیو دا دی نہیں پکے صرف منتلی سیل با مگولی کو بی ایس آر سر مکارشت نمبر آف سیلر سوم روی چی دو سیل روز کچھ دا پی ایل دا فلفلمنٹ دے مونگا درے وڑا با ورکو کا امازون دے کا ایف بی ایم دے کا ایف بی اے دے درے وڑا دے خیر دے بھی پکے نمبر آف امیجز خبر رشتہ ویریشن دے صرف درے بھی چی کما کرائیٹیر موال تا ورکڑے وکنا دل دا بخام تقریبا رغا ورکو ویٹ مونگا بس نا پکے لیکو بیا و بیا رستو گور اور سر او کی ورڈ او دا برین او دا بس دا غای سو سیزون او بیا لگ ریپیٹ کو کٹیگری پرائس اور ریویو کاؤنٹ 1500 ریویو ریٹنگ 4.2 او دی کہ اصل اور اولنی چکم دغ دی اب او سلیکٹ کر دوم چکم ایڈوانس فلٹر دل تلی کلے دے اگے کہ مو لگ دا یو لائن پری خے دے دویم لائن کے منتھلی سیل او منیمم سیلر منیمم سیلر یعنی سو سیلر ان دی دا خلا کا ہول سیل نہ دی پی ایل لکھنا کا ہول سیل بھی وزیت لکو چی پی ایل دو بلی کو فلفلمنٹ دے درے واڑا وی امازون دی ایف بی ایف بی ایم دی نو بس تقریبا دا ہم دی ویریشن نو دین پاس مونگ دل تلان دی رازو سرچ بکو چکالا مونگا سرچ کو او ریزلٹ راوزی بیا بلان دی راشو دل تو گورا 200 پلس پروڈکٹ راغلی دی نو دی مطلب چې دا دومره ډیر پروډکټ دا به موږ څنګه ګورو دی باندې بل کرایټیریا نور سخت کو چې پروډکټ کم شي موږ ته $15 نه والا $25 پورې نه پکار دی تا دا به موږ یو کټګری کو دوه کټګری ور زیات دي دا ولا کو صرف کچن ڈائننگ دی وی دا سیل به موږ زیات کو چې 1000 سیل 800 سیل دی ویزا 800 سیل دی وچ 800 یونٹ میاشت خرسی گی دینا پس دا سیل سرچ تی بیا سرچ مور باندے کو دا باندے بیا با دا سیل آن دی را ہو او سم 200 دی نو دا برک نو رکم کو دا 1500 ہوا چو دا با 4.4 ہو کچھ لگے نو رو سخت کو نو دا چې کم کسانو کړی دی کنه هغه ته لا اسانه دی نو دغه څه شونه بدلوي را بدلوي خپل شعر او باسي مقصد دا نه کمیږي ګوره نو بس دی کی بیا به نور څه چل ور سره وکو ها دا بل چل ور سره وکو دلته چې کم دغه دی ویټ دا به مونږ پکې ولیکو یعنی 4L به مونږ 2 kg برابر وي صحیح ده او دلته به میکسیمم چې مونږ ولیکو 3 lb چې وی ان 2 کیلو نه کم چې وی اوس به وز سمره شو الته خو وزن فری و کنه چې سمره تعداد د غي پکې بیا هم زیات دی نو بس وی دی زیات دی مونږ به خپل پروډکټ پکې وګورو وخت نه پېځای کو دا شی خو مونږ نه کو دا شی ګلاس دی نو دا دی پروډکټ دا د فائدہ دی چې کیورډ چې به مونږ ته دلته دا کیورډ مو دا سلیکټ کړو کنه کرایټیریا مو ورکړو اوس مونږه پروډکټ سلیکټ کړو کرایټیریا مو ورکړه دې فرق څه شی دی دلته به اول کیورډ لیکلو اوس دې کې پروډکټ لیکلای دی صحیح ده دلته چې کوم دې پروډکټ دی اوس دا مونږ ته کتلې شي چې دا کوم پروډکټ دی ټو پیک لیزی سس کم بینک دا څه شی دی ما دا خو ټیک نه دی لاندې بلار شو
دام ټیک نه دی ولې ټیک نه دی دی کې ډیر سیزونه دی یعنی پارټس پکې ډیر دی ویشیز کې دا پیکټ او دا پیکټ نو چې کم پروډکټ کې پارټس ډیر وی هغه به موږ نه اخلو دا اوس چې کم دی جک ټایپ دی شیشې ټایپ دی اس شی دی وګد دی غټ دی دا موږ نه پکار دا بل چې کم دی ګلاس دی دا اس شی دی دا به موږ بیل سیٹ یعنی نه چړې مړې دی پکې کس شی سیټ خو دی کچن ڈرار ارگنائزر او دې کې دا ریویو دا ریټینګ سیزن خو خدي برابر دی نو اني هاو دا به موږ کلک کو ایڈ ٹو مائی لسٹ ا گو ٹو پروڈکٹ پیج ان امازون او مخکې وچ کوم دا کلک کبه به موږ اولنه کلک کاو اوس به اولنه نه کلک کو دویم به کلک کو نو دا بل پیج باندې کولاو شو صحیح ده دا یو پیج دی دیکھ اس دا ویریشن ډیر دی وګوره دا غواړي کدا غواړي کدا دا خپل ویریشن دی پکې نو ویریشن دی کې زیات رااله لحاظ دا به اوس اوس موږ کټ کو په دې به وخت هم نه تیرو بل ته به راځو دا بل څه پلاسټیکي ګلاسونه وغیرہ دي دا شیز د پلاسټیک ګلاسونه خو ماتیږي موږ نه دي پکار دا بل دا هم دی دا شی به وګورو دا یو ګرمي سیزن دی څه دغه دي ګلاسونه دي د جوس موس څښلو لږ به تیز ور باندې ورشو دا څه شی دی کچن ډاینینګ وال څه مخه نه ویټ خوندغه دی دا به وګورو دا به کولو کو بیا بل ته ځو دا پیپر ټاول رول دا وګورو د دې دا شیزونه برابر دي وګورئ صحیح شو اوس دا دوه شیزونه دي دا به مونږ چک کو په دې به مونږ ریسرچ کو فار ایگزامپل اوس دا یو شی مونږ تر هوا ته دا پروډکټ دی دې باندې لګ مونږ ریسرچ کو اوس پروډکټ او د کیورډ فرق سو پروڈکٹ او دی کی ورڈ فرق دا ہو چی التا با مونگ تا کی ورڈ راغو نو ٹول پروڈکٹی بلان دی رالی او دل تا اس پروڈکٹ راغو او سی کی ورڈ مونگ تا نا دی مالو او بس دا غیو پروڈکٹ پیج کولاو شو نو دی باندی که مونگ ایکسری و چلو فضولو با چلو زکر چی دا یو پروڈکٹ با مونگ تا خی نو دی دی پا ربا مونگا کی ورڈ دل تا گورو چی دا دی کی ورڈ بس شئی نو دې کې دوم سټیپ سره هغه کی ورډ به ګورو او چې کله ته کی ورډ باندې ریسرچ کې نو هغه ته به ډېر کی ورډ به ګوري او دلته به راو باسي نو هغه ځکه فائدې ناک دي او ټایم پکې کم لګي او زر پروډکټ پکې ملایويږي دې کې د اوس پروډکټ ملاو شو خو ځبه دې کې کی ورډ ګوري اوس کچر ته تا کی ورډ معلوم نو چې دا کی ورډ به څنګه ګورو دا کومه طریقه ده که غلط کی ورډ دی ورکو غلط شیزونه برا شي دا اوس پیپر ټاول هولډر او سوال خو بده ته سوچ کې پیپر ټاول هولډر شي وي یعنی ټیشو پیپر چې کوم غا ګول پیکټ وي اغي د پاره دا شی جوړ دی نو زه دا کی ورډ ورکم کدا کی ورډ ورکم که کم یو ورکم صحیح ده خو چې کم یو اول اول راغلی او د دې سره میچ خوري ا به زه کاپی کا تاسو به کاپی کا او د دې دغه چې به ورک سرچ بار کې به دلته ورک پیسټ او سرچ اوس به دې باندې زه خپل دغه چلولې شو ایکس ری چلولې شو او د دې ریسرچ بیا کولې شو دا ګوره دا ټول اوس پروډکټ راغلی دا رول پروډکټ دی ٹیشو پیپر رول یا ٹاول رول یا سکر دی باندې اوس مونږ لګ ریسرچ کو زه کچ دا ریسرچ ما خیال اخری دغه د مخې مو کی ورډ ول کړه اوس مونږ پروډکټ ول کو او دا زوم ول ټایم هم ختمي کی بیا ټایم بدلو به په بر زوم راځي صحیح ده نه چې څومره پورې چلی دومره خورې به دا زوم مو چلو ځکه چې نن به کوشن انسر هم والو او ریسرچ به ختمه ډېر اوږد نه دی خو ځکه چې نو ټاپک بیا پاتې کیږي دلته ایکس ری به دې باندې موږ چلو دې پروډکټ باندې
نا ټول لږ ټایم علي حالته ما شیزونه ډېر کلاو کړي دي، ځکه چې کار ډېر و، دفتر نظر آله اوس په دې موقع باندې. او بس تاسو ته ناست و، دا شیزونه مې ځکه کلاو پرېښي دي چې د دې نه بعد بیا زه کار پکې کوم. نو اني هاو دا چې کوم دی، دې کې اول اول مونږ درې شیزونه کوو که تاسو یادې. اول به دا سپانسر لرې کوو، صحیح ده؟ دا مو دا فیلټر هایډ امپلای فیلټر سپانسر لاړل، دې کې به داسې پروډکټ ګورو چې دوه ځله راغلی، آ به لرې کوو، یعنی ډوپلیکیټ. دې دپاره څه شی دی؟ د ایس ان اخیری لفظ به ګورې، ایف بل نشته، ایس بل نشته، ان بل نشته، یعنی داسې طریقې باندې به ګورې چې تا ته اندازه کېږي چې داسې نه چې ډبل پکې یو راغلی ډوپلیکیټ شوی، ډوپلیکیټ هم نشته. او بل مو سم قتل دوه شیزونه نورو چاته یاد دي؟ آواز مو صحیح نه راځي. آواز نه راځي، ما خیال ده دا زوم ختمیږي ځکه آواز نه راځي. صحیح، زه صحیح ده، زه بل زوم تاسو ته لوټ کوم، بس بیا انشاءالله دې باندې مخکې ریسرچ کوو. صحیح ده.